دا مسئلہ واورا چھے آیا دا چاندی پر روبو بانی پو جماعت کے ٹائل لگا ول دا روا دی کو ناروا یا دا چاندی پر روبو بانی پو جماعت کے رنگ کا ول او دا چاندی پر روبو بانی پو جماعت کے سیلنگ کا ول او دا چاندی پر روبو بانی پو جماعت کے ماربل لگا ول دا چاندی پر روبو بانی دا بالکل ناروا دا حرام دا چاندا چه تال سوک د جمعه ل درکیانو داد ل د جمعه آبادی ل درکی د آبادی فقها و تعریف کړي دي چې دا عبارت دی د دیوال نو د چت نه بس بس دوم را چت پتايا چې پتا را ساتینا او پتا باندې په گرمای کې نمر نه لګيږي او سوري ته ولاړي او دا نه کې د جمعه نه سنا څه چار دیوالی تا وې دا نه دی ویلې کني چې یاد دې وختي او یاد دې بلا کوي و چې داسې چار دیوالیا چې کم از کم د دې جماعت د مانع وي یا د سنا د زناورو نه یا دارنګې د سپو وغیره چې دې طرف ته نه ځي نو دغه اوس دا دپاره ته چانده شی کولې دا د چاندي روپۍ په دغه ځای کې ولګوه او دا ټایل او دارنګې د دې دپاره رنګ او سیلنګ او دا ماربل دا خواهشات دي دا خو که د یو سړی زړه غواړي خو دی د داسې کیا چې سونا پې دبره ولګوه او دیوالونه یې د چاندۍ جوړ کړه خو دا په چانده باندې مه جوړوه دا خواهشات دي او خواهشاتو نه دا منه راغلې ده دې دپاره ته چاندې کي نو وروره کټونې چلی او دارنګې تیلۍ راغستی بازار کې ګرځي یو ځل بازار کې زه ومه یو راغلی ودریدو ویل مسلمانانو په غیره راسه چانده وکیا ویل د تره زامنو مې راته جمعه جوړ کړی دی ویل ما مو ته اراده کړې ده مقابل زما تعلیم کې بیا خلکو ته وویل مال ورې کوي چې موږ هم د ځان څه تبا کړي چې سمې ده ته هم ویله چې مقابله پې کوو زر جمعه جوړو تره زامنو مې جوړ کړی زه ورته مقابل کې جوړ د دیر نه راغلی نو بار کې په دا ناروا ده دا ښه کار نه دی که جوماتونو دپاره په دې بازارونو ګرځېدل او دا دی او په دې کې دا مولانه مخته دي او دا پکې هلکه خدای دې پویه که د الله د نبي نه خو ته څه غټ سړی نه د صحابه کرامو نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جومات نه به د انګړ تاو او انګړه دا به ترې د لختو تاو د کجورو او چې سهار به کله شو نو سپي به پکې ګرځېدلي و سپي او هغوی به دا به قوتي به پکې کلی او صحابه به پکې سر خاوره اچل او چې کله به باران نو د الله نبی مؤذن ته ویله چې اعلان وکړه چې خلک مونځ کور کې وکړي الصلاة فی الرحال او صحابي وایي ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیدلو چې د هغه تندې مبارکه په خټه کې و یعنی په خټه کې سجده وکړه او بل صحابي وایي ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیدلو نو بعضی صحابی وی ما ولیدلو چې د الله پیغمبر مونځ کولو او د الله د پیغمبر په بدن مبارک باندې د نکریزو په شان کې اوبه راڅڅېدلې د چت نه یعنی هغه دغه او د کجورو پاڼې وی نو چې لمدې شولې نو هغه لمده بل به د نکریزو په شان کې زیړه اوبه وه دا به د صحابه کرام او د الله د نبی په دې بدن مبارک باندې به دا لګېدله داسې جومات کې د الله رسول مونځ کړی دی او اوس چې پکې ټایل نه او یا پکې داسې کارپېټ نه یا چې د تندې پکې نه خښېږي نو حاجي صاحب په جومات کې مونځ نه کوي نو جومات جوړ نه دی نو جومات خو په اعمالې جوړېږي پنځه اعمال پکې د مسجد نبوي دا کوه په جوماته باندې